Assalamu alaikum, stari mashai. Khudai da wakichi khawai, jurai, takrawai, sahet kiwai. Khudai da wakichi mina, mohabbat, dusti kiwai, abudai kiwai. Zai, tosipa tingara kakai. Za nan rughwaliyam bokhta. Assalamu alaikum, stari mashai, namaste. Nashude, namaste. زدلت روغاليام خوالي ودي تدي تس اي ياسميني دي تتسالي كيجي بوخ فارم ببختو كيوي دارا كيجي نا بوخ دا روغاليام وزد تطول شكوام زد غورم چي توسي سرا توسي تدي راستي كام ودي ميه چي پو افغانستان كي دا تطول دير خوغوي دلتا لك تروش دي زه خو رښتیا درته وایم وطن توتون نه دي خوړلی لیکن اورېدلې مې دي چې ډېر خوږه دي مونږ وطن خوار دی چې خوږه دي مونږ خو والله زیړ یا خوږې وي او چې ځکه خو دی کې اوسه توسې سره د هغه شریخ کوم دا ځای کې چې زه یم ستړی ماشی ستړی ماشی او بل زه غواړم که نه که څه نه زه غواړم توس یم ورسره دا ویډیوونې شریکې کړئ خوله موسم ده خوله تکشین میر ده تکشنه ونی دی ځکه خدای کې دلته ډیر خالق دی دلته توتون شیکوي زه دلته لږ توستی ته کې وایم توستی ته زه دې راستې کوم ودې ارزې کې شیکوای شو نه نه په لا خالق نوستی صبر کزې توستی دې راستې کوم خو زه بس کمره ای طرف ته وړوم چې تو سینی واکسم صحیح ده نه نی تو توندی ته چلان شول دا واکسای نه نی چې دا عمر دا ماشی کوي خو شو اوس بلیټونو ارڅای چې نن خو دا خو شه ډیر کور دا ګډه خدای خپا ما کی هر څوک خپله ګډه خوشلوي نه نه دا خپله شین توتون دی دا ری خپلی منظم جوړ کړی دی دا ری وکه چې توسیا موته دا رقم ډیوان ير ولګای چې زه وکسم چې توسی څه توري کوي په خپلې د خدای دای کسه خدای طرفه مونږ ته یو تحفه ده دا وکسې نه نه څومره تکسو دا وکسې Dobro, kaj se dadi ta vacako. Trušta, hodaja. Ho, dajte tu toni, da ki gika, ne? Ho, zbeda se dita ljetava. Kaj se, mung to si, ne? Da, v tanuke, زه د راستې کوم سرې خوله منظمې جوړ کړه ده خو وینې تر ټوله دا ټول توتون دي نه نه خلک پې ترڅي اوته ډلره ډبې دي شل ډلره ډبې د ډبا یې وخوله اوته ډلره نه وښې وي ته ټول وي ته مولیا وي ته وتړه نو بیا ټوله وا نه نه مونږ توسیا بایدارې دي خپلو مینځکو نه استفاده یو خلو او خوالی خوالی تو تون و تون ولگو ایمون خو نامی خدای انگورو خوره نیشتا دخ ملی دل یادی خوالی میادی خوره که جو زوال ریم ویلا خوکنه د خپلې د ښه خپلې توتون ولا او باندې دلی رو شګه تا تک سره دی ته سی خو وک ساينو نام خدای خشول شي ته سی خو وک ساين نام خدای ولا زه ډېر
د خدای دی پوره نه یې ویله کې تو سې خیوک ساینو ویله کې نه پوتې ماکې ای دته یې لکیږې تو سې خیوک سای نامې خدای ولا زخ بداري وقم كنا مليابو بيتا وترم خبر مون بو اخرم you are very beautiful oh thank you شكر دادم خونتا يكي بدرانگا يم اوه اسميني اي دلي رو شخراني تو سی پیگه ایمون گریز مرگری شدی اوام نور اخپل خمینده تا یه چی خیرانو ایمون ملگرو میانده اخپل قطعه ای نونو تا چی خیرانو تولو دانو مازده کریدو چی خدای پاک کلی مازده کهی هر وطن که هر چو گوال از یاری زده کهوی که سامده دی آری شبی وی اللہ که نام خدای تو سی پیگ اولا زی بعد تا دراستی کم تو سی خیوک سیو سمرا خوالی دی کنا تو سی وقت سای ای تو پیگه دا شین سا دی دا بینا خب سپا کبی تو سی پیگه دانی ای دیر دیر اخی خیف فایده دی خو کنا وای دیمو خوری ای تو موٹی کمی زیگی وای دیر دیر رو شکنا والا یو نیم کله کله دی دی اسمی ته دی خنا خو یی چې غاګ مینه وری کنه دی داری جګه شکه نه داری خچ پچای گا تو سی پیګای زه ډیره خوشاله کم چې تو سی مو ته خولی پیغامونه لګای وډی وانر لګای که خدای کې تصمیمونه مینی وری دی چې څو پروګرامونه جوړ کم لیکن او درې کې صبر وکړه زه پودا تو تونو که لگی آشو لامیت سی خیوه کسای نو بی نی؟ بی نی تو سی؟ نه بی دیت ایچی سترابری تو سی پیگای یسمینه ډیر مهم ده کنه چې موږ تاسې د خدای طوفونه تو استفاده وکړو او خپل سره بس شریک کړو او زه خدای در بریز روالی چې زه وطن ته لاړه شم سیمو ته خپلې مړۍ وکړی براخې ته وکړی در خوالی دیگونه سویلی تکیگی دیگونه نه خواه سویلی تکیگی چه اغا نجور شوه بی و ده اغا تا چهلی کیگی چه با بوزو نجور شوه بی چه نغان کی خواله کیگی سویلی تکیگی اتری پا پهوتن کی پتنوس پتنوس نه سویلی چه اغا نجور ندیوینی چه گو خدایا اغا چه نغان کی کچولا کی گی اشکور شکور تو سی آمو دی دوم خوالی خوالی می طول کردی تا خی وقتا او واو زی تو سی تا اوسو دا دراسی کم نینی دا اوس اوتر دلار کی مات لری نینی تا وقتا سری خوب تا خوب وقتا دا وادا دا والا مر جنده کبی دا باشه زو خورم ایمونو شو جان که مرمی چی گڑا دی مڑا که کرکی دینی کسم گولی کشی دیری نکم موتا زی شکور غورم ادرس می دیگا والا موتا شکور آرولا گای خکوالا پیزا غصه بیدل که ببوز آرولا گای یو ده خکوالی دی شکو پیزا کای آرولا گای چیزا خکوالی ویدیوانی که جوری کم ایمور دیرر مونده زی وطن خکوالی شکوری والا رم شکور وده
غواړم چې دا خبرې دې سره شریکې کړم. خوشحال اوسئ، کامیاب اوسئ، دوستی کې اوسئ، محبت کې اوسئ، او همیشه د زړه ته هغه ته د زړه اواز ته غوږ ونیسئ. زړه څه ده؟ هغه نه لري څه ویل کېږي اردو کې دړکن دک دک هارت بیت. زړه سلیبي څه کوي؟ که تاسو دې ته غوږ ونیسئ، زه د هر دنیا ایتو خدای تخپو ته چوي. سو انګریزانو ژبه کې لیسن ټو د ساوند آف یور هارت بریدینګ. او دا هغه مونږ تاسې اوس خو دا وخته که نه؟ واو، نه داسې ډاک ده نامې خدای. وشه دلاته به کینو، ګړې به مړې کړو، وشه بیا هغه به ویرو، ډبای به بیرته ویرو، ته به چې نه غوړو. بس خوشحال اوسئ، کامیاب اوسئ، مو ته دا وکړئ، زه دا ودیته کوم. او دا ویډیو ټولو سره شیر کړئ. تاسې چې څومره شیر کوئ، دومره مونږ تاسې دوستي، مینه، محبت اتپوکۍ ډېرېږي. ځکه چې مونږ تاسې باید My grandma wants to know what state you're. Hello, grandma. Okay, zara ralam kho. Sai shwala dawadi takam daw takai o ka khudai ki ba ba sar wa gi go. Sai do. O ba dere mera bani sh to sudum razar sai. Khashol shai. Thank you so much. You guys are also beautiful. Khudai pa man.